په استغفار کې دله یو اجازه تر کومه استغفار که د ګناهونو د معاف کېدو لپاره وي او د خپلو عیبونو د خپلو ګناهونو د معاف کېدو لپاره وي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم. او کچري د دنیا د مشکل د لپاره وي د قرضونو د لپاره وي د بل د دنیاوي کار د لپاره وي نو استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم. آخرت د پاره گناهونو د پاره حی القیوم، د دنیا د پاره وی حی القیوم ویا الله جل شانه هو دنیا هم خشته کوي آخرت هم خشته کوي. زما عزت مندو کثرت سره استغفار وای په دې دوران کې د استغفار کثرت ډیر زیات کوي. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. کہ اللہ دعم توفیق لك واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم سهل علينا وعلى والدينا كل صعب بحرمة السيد الأبرار.